برق د وضعیت په اړه څه نظر لرې؟ ولا برق خو ډېر زیات ښه شوی دی، اول وخت کې لږ خراب و، بیخي زیات ښه شوی. د برق د وضعیت په اړه څه نظر لرې؟ برق چې د نن ورځو کې شته دی ولې نه راځي؟ د برېښنا وضعیت خو فعلا چې دی د ننګرهار د رهبرۍ نه زه شخصا ډېر خوشحاله یم. کورې ودان چې وخت په وخت د برېښنا کې مشکل پیدا کېږي رسیدګي ورته کوي. خپل ښاریانو ته برق په خپل وخت سره رسوي. کم عوارضی چې پیدا کېږي په خپل وخت سره اگر کاغذ شپه هم وي خو دو خپله رسیدګي کوي او هغه عوارض رفع کېږي. نو موږ ډېر خوشحاله یو د ریاست د برېښنا د همکارانو نه بالخصوص د رئیس صاحب نه عمارت هم ډېره توجه کوي. الحمدلله برېښنا خو ښه ده د ننګرهار ځکه چې څندېرې ساحه ده او داسې کوم هغه نه لري چې مثال خبره برق لاړ شي یا راشي. خو صرف یو مسله دلته دا ده چې دغه د ولټیج لږ مسله ده. وولټیج مثلا ټول پوهېږي چې ګرمي ده، هوا ګرمه ده، دا ټرانسفارمرو باندې چې زور راځي دغه وجه نه لږ دا ولټیج سره کم وي. خو هغه هم داسې نه ده چې مثال هغه لاړ شي یو ساعت نیم ساعت لاړ شي نو په لس پنځه لس منټو کې بیرته یعنې دغه برق موږ ته راځي. برق سیستم خو الحمدلله نسبتا مخکې نه شوی دی ځکه پرشاویانو مخکې ډېر زیاتې وي. اوس چې پرشاوي ډېره شي نو هغه زیات وخت لس لکه ډېرې سخي تقریباً او نور د برق کیفیت چې دی اولټې حل ښه شوی دی. خوشبختانه باید ووایم چې ماشاءالله اوس برق زموږ دغه تروان کلاسونه چې کمې دي دې کې اوس هغه داسې نه دي شوي چې دا برق قطع شو پې یا مطلب کم شو. بعضې وخت یو څه نیمګړتیا وي ولټیج لږ کم وي خو ماشاءالله بیا هم خداسې هغه وختونه داړل چې زموږ په شوارزونو برق نه و په جمعو برق عموما جنریټرې نه استفاده کولو بس الحمدلله تر ټولو ښه برق لرو تقریبا بیست و چهار ساعته زموږ برقونه دي.